حلو، فاكر كل شيء. بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه چې تاسو معلومه ده، د غټ خطر ورځې تیرې شولې، او دې سره سره زمونږ پاک سپورت سکول سیستم سوریا هیل چې کوم ما سره موجود دی، پرنسپل عتیق نواب، او چې کوم دې سټوډیو ممبر دی یا ډایرکټر ورته هم ویلی شي، د هم د سټوډیو کوم سره موجود دی، او بل دې سره سوشل ورکر دی، یعنی خلف فلاحي کارونو کې هغه هم د نوموړ دی، او بل یو غټه کارکردګي کړې ده زمونږ د کلي کې یتیمانانو بچو دپاره داسې اعلان کړی. نو ای باره کې د هم تپوسونه کوو چې داسې اعلان کړو. نو عتیق بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام رفقت بھائی، څنګه اول خو تاسو ډېره مهرباني چې تاسو ما سره رالی دلته ګپ شپ لګوئ، دلته مانه خبرې تپوس کوو. جی ډیره مننه. تاسو چې دا کم د کلونو اعلان کړو د یتیمانو بچو لپاره، دا تاسو څه ذهن کې رالل؟ رفاقت بھائی څنګه چې تاسو ته پته ده چې د اختر شپې ورځې او نن اختر دریمه ورځ وه، نو ما به په دې کلي کې یتیمانان ماشومان لیدل چې هغوی به د نورو ماشومانانو ته کتل، به هغوی سره به کلونې وي او دوی به ورته داسې کتل. نو ما وی چې ګوره، په معاشره کې د هر یو کمزورې طبقې مونږ ته پکار دی چې مونږ هغوی خیال وساتو. نو په دغه درد او دغه احساس ما ته وشو، او ما د ماشومانو ته کلونې راوړې په کلي ګروپ، زمونږ سوریا هیل ګروپ کې ما اعلان وکړو چې یاره مونږ په کلي کې څومره ماشومان دي، هغوی دې راشي زمونږ بیٹک ته، او هغوی ته ما کلونې تقسیم کړي. او دا کلونې چې تقسیمونې ټایم وو، او دې ته چې ما ورکولې رفاقت بهی، دوی په مخ چې کومه خوشحالي وه او کومه خندا او کوم د نو هغه څه بیانېدو قابل نه ده، هغه څوک نه شي بیانولی. او ما او بیا چې ما زړه ته کوم سکون ملو شو، نو هغه هم څه سره کم نو، او عمدغه وجه وه چې ما دوی ته کلونې تقسیم کړي. ماشاءالله نن مونږ په کلي کې تقریبا ډېرو یتیمانان ماشومان ته کلونې چې کوم دي هغه تقسیم شوي، او عمدغه دغه احساس وو چې ما دې باندې مجبوره شو. ډېره مننه عتیق بھائی، انشاءالله داسې به نور هم تاسو فلاحي کارونه کوئ یتیمانانو لپاره، غریبانانو لپاره، زمونږ کلي لپاره. دا شان تاسو اکثر داسې زبردست خوشخبري واوروئ چې یقینا د چا نوموړي کس چې کوم دی هغه ذهن کې نوي هغه کار تاسو کو. نو راځئ چې د چې کومې کلونو تقسیم کړي دي، عتیق بھائی ته مونږ ته هغه یو یو ښایي. جی دې نه مخکې زه یو خبره بله کوم چې دې زمونږ چې کومه شایع کوو دا انټرویو راغلی دي، د دې ریاکارۍ څه مقصد نه دی. د دې دا مقصد دی چې تاسو هم په خپل علاقه کې دغه شان تاسو راپاسئ، د خپلې کمزورې طبقې خیال وساتئ، هغوی مدد وکړئ. یتیمانان خاص کر ځکه چې دا ډېر الله تم نږدو دي، او معاشره کې ډېر کمزوري ماشومان یتیمانان دي، نو هغوی ډېر خیال وساتئ. صرف همدې مقصد دپاره تاسو خپل ذهنو کې تاسو لګاو کړئ. نو زه تاسو ته ښیم اوس هم څوک ماشومان پاتې په سوریا خیلو کې یتیم، هغوی کلونه نه یشته، نو سر اوس هم موجود دي، راتلی شي مونږ ته دې ادا کوي. بالکل فارو تاسو کتے شي دي کې دا وګورئ، دا موټرې دي، او دا دا نغل تورې چې کومې دي دا دي، او دا تورګوت دا جیبونه مختلف نه دي. 10 سال نه کم چې کوم ماشومان دي هغه لپاره مونږ دا ماشوم کلونې چې کومې دي دا روړې وي مونږ، او اوس هم لګې پاتې دي. کم ماشومان پاتې نو انشاءالله هغه ته مونږ دا ورکو. جی رفاقت بھائی، اخیری کې یو پیغام ټول سوریا خلکو ته چې زمونږ ریاکاري مقصد نه دی، زمونږ نور صدا سے سلالش پکې نشته. زما درد احساس ټول کلیوالو سره دی، خاص کر غریبانا چې کم کمزوري کسان دي هغه سره دی. زما نور څه مقصد نشته په دې کلی کې، نه مې څه سیاست سره څه تعلق شته دی، نه ساتمه، نه مې اراده شته دی چې زه ووټونه وکړم، زه به ممبر جوړ شم. نه، زما صرف فلاحي قانون سره کار دی. زه صرف د سوریا خیل ترقی واړم، د سوریا خیلو خلکو ترقی واړم، د غریب خلکو ترقی واړم چې دی راپاسي او د خپل حق وپېژني، خپل حق ته پوسي.
ډیر مننه د مو سره د پرنسپل عاطف نوابو چې کوم پاک سکول چې کوم دی زموږ سکول کې زموږ د کلی سکول یا چې کوم زبردست سکول روان دی او غټ تعداد ورسره دی نو تاسو باید شکریا نه شي ادا کوئ ځکه چې د داسې کارونو کړي چې د شکریا نه دي اته صرف او صرف د دعا ضرورت دی او بله خبره د زه دا مطلب یو کوم چې څوک هم نن سبا کار کوي کې دکلاوي زموږ عاطف نواب وایي داسې کارونه کوي چې دکلاونی نه تاسو ته ضرورت شته او انشاءالله تاسو ته چې کوم ضرورت پیږي ان شاء الله به تا اخلاص سره کوي د دې پروګرام اجازه نه غواړم ان شاء الله بل موزي سره ورالو د الله په امان.